چې د تعلیم د اهمیت نه خو انکار په یو صورت کې نشي کېدی. څنګه چې د ټولو خلکو ته پته ده چې تعلیم یو واحد ذریعہ ده چې هغه زموږ ژوندونه بدلی او هغه په دنیا کې یو انقلاب راولي. د اسکول پروګرام په ټول چې دی نو پرنسپل صاحب پلی ربی سیټ کړی دی او در راته وی چې دا د کی جی نو والے دویمه پورې مشن خو آلریډي ډېر سمپل ده. مطلب نن هاف اسکول دی او خلک خپل ایڈمیشنس کولی شي او ماشومانو کلاسز چې دي اوس خو مطلب ټول سواد کې چټیاں دي د وینټر او دا چې انشاءالله ختم شي دا غي نه پس پراپر کلاسز دي او دا ماته ستوم وی چې چونکی دا سکول به زمنګ د بورډ بورډ اف ایجوکیشنل ریسرچ اینڈ ډیولپمنٹ سواد چونکی دا غي ممبر به نو دی به ټول د چې کم پروګرام دی ایگزام پوینټ اف یو سره یا نور داسې خبرې دي د دې سلیبس شو د دې کریکولم شو د دې د بک سلیکشن شو هغه د بورډ طرفه کیږي. هغه دې خپله نه کوي. دا یو انډیویجوال باډي نه ده بلکې دا یو کمبائن ټیم دی. موږ به هغه ټیم ورک چې دی نو هغه یو ځای باندې موږ کار کوو او سکولونه هغه چلو. تعلیم مخکم اهم و وسوم اهم دی او بیا به اهمی د دې حقیقت نه فکر کې دی نشي. اوس پاتې شو خبره ځینې پیرنټس چې دی هغه تاسو وایي چې خپل بچو باندې تعلیم کول نه غواړي. نو زما په خیال اوس خو صورتحال دا دی چې د جنکو لږ پرابلم شته چې خلک جنکي سکولونو ته نه لیږي. خدا هم ډیره د هغو غلط فهمي ده پوه شو ځکه چې څنګه تعلیم الګ له ضروري دی هغه جنیل هم ضروري دی. خو زموږ بدقسمتي دا ده چې موږ تعلیم لا ډیر غلط ډیفینیشن کوو. غلط ډیفینیشن په دې حواله کوو چې لکه زه ویم زه په خپل ماشوم تعلیم کوم او ما په سکول کې داخل کو فیس مې ولا ورکو د سکول ته ځي او بس. دا تعلیم نشو چې ما پیس ورکو د سکول ته ځي او زه په سبق ویم. دا ذمہواري چې کله په یو ټرایانګل باندې پوره نشو چې یو طرف ته ټیچر وي بل طرف ته داغي والدین وي او بل طرف ته سکول وي. دا ټول پکې انوال نه وي ماشوم پکې انوال نه وي دا ټول انوالمنټ پکې نه وي. نو دغه تعلیم چې دی دا تعلیم نه دی. دا صرف منګه خانپوري کوو او ټایم پاس کوو. دا یو ټیم د سی او بلکې اوس هم د کتابونو شته چې هغه کې تاسو خبره چې ملتان چکوال پنجاب یا سندھ مطلب دا ډیسکس کیږي او سوات لپاره کې توجه نه ورکړی شوی. خو اوس صورتحال دا دی چې اوس زموږ هم ټیکسټ بک دی هغه کې تاسو د 9-10 په حواله باندې وګورئ. هلته هم حقیقي مطلب یو سبق نیم د سر راغلی چې هغه د سوات په حواله باندې. دویمه خبر دا ده چې سونه چې تاسو زموږ د کوششونو وي نو ما خپل وس تقریبا نه کتابونه زما په پرنټینګ کې روان دي او د پلی ګروپ نرسري کې جی په دې لیول باندې خپل بوکس لیکل دي او دا کی کومه کوشش دا کړې ده چې هغه لمنګ خپل علاقائی خپل ثقافتي او زمون چې کوم ټریډیشن ده موږ هغه ټچ ولور کو چې هغه زمنګ په ایز ا مسلم هم زمون په معیار پوري ایز ا پختون هم زمون په معیار باندې پوري او مطلب د دې علاقې د ثقافت او کلچر سره داږي سمونی. زبداوې ما چې د تعلیم د احمد استمخ کې مو چې د دې حقیقت انکار نشته. تعلیم ژوند دی. چې تعلیم نشته نو د دې سړی د دې بنی آدم د دې ماشوم مثال چې دی دا د موده دی. اوس دا فیصله دی پیرنټس وکی دا د موریانی وکی چې د خپل ماشوم ژوند یې ساتل غواړي او یا د پیدایش نه پسې مرګ تر ته بیایي. نن سبا چې کوم سکولونه دي زیاتر بزنس مایند دی. هغه وایي چې موږ صرف پیسې ګټو خو موږ دا نه وایو. موږ ټیک دا سا مائنڈ بزنگا سی سمگا پیسو دا پاربا میں ہونا زنگا اولی ترجیح جی کمی نمو آئی مونگ کانسیپچوال ایجوکیشن بحل کل اور کہو مطلب چی اگا پریکٹیکل کار یو سیس چی کم دے اگا پریکٹیکل وہی نہیں چی مطلب دانا چی اے پار اے پل بی پار بال دا سی خبری بپگی نہیں نو مونگ با دا سی کانسیپ دا اگا کانسیپ پا کلیر کہو با دے خبر بانی چی دا سیس دی سی نر ادا سی دے نو نن سبا خدا رہے چی بس رٹا رٹھی سسٹم زم سر نہیں کانسیپچوال لرننگ بھائی بل زم چکم دے نو مونگا زمگا اسکول چکم دے نو دا زم سر چکم پسوات کی سواد چلڈرن اکیڈمی او المدینہ کم اسکول چی دے صحیح نا نو دا بدا آگے مطلب داغو سلیبس داغو چکم مضامین نہیں صحیح دا آگو چکم طریقہ کار ٹول مونگا آگو پالو کہو